السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوي او د پریویس لیکچر سره لینک دی. یو لیکچر دی سیلف انډکشن مې ته ویلې، که چا نه کتلی خامخا یې وګورئ، د هغې نه بعد راشئ دې لیکچر ته چې په سیلف انډکشن باندې پوه شوئ. نو په میوچوال انډکشن کې به درته هېڅ مسله نه وي. ټاپک زموږ دی میوچوال انډکشن. میوچوال انډکشن لکه چې څوک سیلف انډکشن پیژني نو نن به هغه ته په میوچوال انډکشن کې هیڅ قسم مساله نه. یو که څوک سیلف انډکشن نه پیژني نو میوچوال انډکشن به د سره نه پیژني، ځکه چې اوس به زموږ سره دواړه عمله کېږي. کوم عمله به کېږي؟ دواړه. نو موږ به دوه کایل واخلو، یو ته وایي پرایمري کایل او هغه پرایمري کایل موږ په سیلف انډکشن کې ویلی وو. ها اوس به بیا وایو، موږ وایو اټ از an input coil. input coil دې ته ځکه وایي چې دې ته به پاور را رواني، پاور به دې ته را رواني، انپوټ به ورته را رواني. صحیح ده که نه؟ it is an input coil of many turns او په دې کې به یي many turns. صحیح ده که نه؟ and connected to a power supply او دا به د یو پاور سپلای سره صحیح کنیکټ به وي، مطلب خپل ولټیج او کرنٹ به دې ته را رواني. صحیح شو؟ صحیح ده؟ خپل ولټیج او کرنٹ به دې ته را رواني. دویم نمبر زموږ سره دی سیکنډري کایل. سیکنډري کایل ته نوم وایي آوټپوټ کایل. مطلب دا به تاله کرنٹ او ولټیج درکوي، آوټپوټ کایل دی. صحیح ده که نه؟ په دې کې به مینی ټرنز وي، خو دا به څه د پاور سپلای سره به کنیکټ نه وي. اټ از an output coil which have no power source connected. ٹھیک شو؟ داسې قصه وشوه. اوس راځو میوچوال انډکشن ته. نو ګوره ورته چې سیلف انډکشن دی ویلی، نو سیلف انډکشن به پکې اول وایو. دا زموږ سره پرایمري کایل دی. ټیک شو؟ چې کنیکټ دی د یو پاور سورس سره او په دې کې زموږ سره روان دی چینجینګ کرنٹ، او د دې خوا ته موږ کېښودو یو سیکنډري کایل چې هیڅ قسم پاور سورس ورسره کنیکټ نه دی. اوس دې خوا ګوره، چینجینګ کرنٹ ما په سیلف انډکشن کې مې ته دا خبره کړله، د دې نه چې کله 8 امپیر کرنٹ پاس کېدو، د دې نه 3 لاینز پاس کېده، نو د دې هغه 3 لاینز دا سیکنډري کایلو سره موږ نږدې کېښودو، نو د دې هغه 3 لاینه د سیکنډري کایل نه هم پاس شو، د سیکنډري کایل نه هم پاس شو. اوس دې خوا ګوره، دا کم فلکس چې په دې خو پوه یې که نه، د دې کایل د دې ایریا نه چې څومره فیلډ لاین پاس کېږي دې ته څه وایي؟ میګنیټک فلکس. اوس داسې فلکس چې پرایمري او سیکنډري کایل یې په خپل منځ کې یو ځای کړو، دې ته وایي لینکینګ فلکس. څه ورته وایي؟ لینکینګ فلکس. د فلکس which connect یا which pass through both primary and secondary coil, pass through both primary and secondary coil. دې ته څه وایي؟ لینکینګ فلکس. اوس چې تا کله دا کرنٹ 10 امپیر کو، نو دلته لاین څو شو؟ 15 شو. هغه 15 واړه د سیکنډري نه دغه شو، پاس شو. د سیکنډري څه خپل څه شی نشته. ګورې په دې خبره ځان پوه کا، خو په پرایمري کې کرنٹ چینج کېږي، د هغې د وجې نه فلکس چینج کېږي، او هغه فلکس د سیکنډري نه پاس کېږي، هغه هم ورسره چینج کېږي. چې په دې کې 8 امپیر کرنٹ و، 3 لاینز و، پکې هغه 3 لاینز د دې نه پاس کېدو، چې هلته کرنٹ چینج شو 10 شو، دلته 15 شو. نو اوس دلته ګوره، دلته به کرنٹ 8 کېږي، کله به 10 کېږي، کله به 8 کېږي، کله به 10 کېږي. او په دې سیکنډري کې به لاینونه په دې کې خودي دي، خو په دې سره سره په دې سیکنډري کې هم لاینونه مسلسل چینج کېږي، فلکس چینج کېږي. نو په دې پرایمري کې چې کومه فینامنا کېږي،
دې ته وایي سیلف انډکشن او په تیر لیکچر کې مې ته ویلي چې ځکه مې ته ویلي چې انتهایی لازمي ده سیلف انډکشن مین په دې خپل کایل کې د خپل کرنټ د چینج کېدو د وجې نه فلکس چینج کېږي او ای ایم ایف او کرنټ پیدا کېږي دې کې خو سیلف انډکشن کېږي خو د دې څخه اوس څه شی کنیکټ نه دی اوس کرنټ په دې کې چینج کېږي او فلکس په دې کې چینج کېږي نو دلته به هم ای ایم ایف او کرنټ پیدا کېږي دی فینامینا ته وایي میوچوال انډکشن چې کله په سیکنډري کایل کې ای ایم ایف او کرنټ پیدا شي د چینجینګ فلکس د وجې نه د څه د وجې نه په پرایمري کایل کې د کرنټ د چینج کېدو د وجې نه دی فینامینا ته څه وایي میوچوال انډکشن زه الفاظ داسې لیکم ساده آسان الفاظ لیکم ګورئ د ای ایم ایف and current induced in secondary coil due to changing magnetic flux ټیک دا په دې سیکنډري کایل کې فلکس چینج شو اول ته درې لاینه پاشو د ځان خبره هم ده ښه د پرایمري د وجې ته پاشو په پرایمري کې کرنټ چینج شو سیوا شو دلته لاینونه پینځه شو په دې کې فلکس چینج شو نو د چینجینګ فلکس د وجې نه په دې کې څه شی پیدا شو ای ایم ایف اینډ کرنټ پکې پیدا شو ولې پکې پیدا شو ځکه چې په پرایمري کایل کې کرنټ چینج کیږي because of changing current in primary coil is called mutual induction. The phenomena tasawai mutual induction watawai چې په سیکنډري کې د فلکس چینج شو خو د کمی وجې نه چینج شو ځکه چینج شو چې په پرایمري کایل کې کرنټ مسلسل چینج کیږي نو دی فینامینا ته څه وایي میوچوال انډکشن یا کته جنرالایز فارم وایي نو ته به داسې وایي چې کله په یو کایل کې ای ایم ایف او کرنټ پیدا شي په نیبر کې په ګاونډ کې د بل کایل کې د کرنټ د چینج کېدو د وجې نه سیکنډري او پرایمري خبره پکې نه کوي صحیح ده نو ته داسې لیکلی شي the EMF and current induced in a coil due to changing current in the neighboring coil is called mutual induction. ये लगा पिएगी कहना हेगी पोहेगी मुझे लगा पिएगी सही देखा पोहेगी ही पतो तो जाना सल सेवा है. The EMF and current induced in a coil due to changing current in the neighboring coil is called mutual induction. वस देखो गोरा په دې سیږي کې خو به تا سره ای ایم ایف پیدا کېږي څه شی به څه پیدا کېږي ای ایم ایف به د سره پیدا کېږي خو دا ای ایم ایف چې کوم دی که نه دا به ډایرکټلی پروپورشنلي په دې پرایمري کې چې دا کرنټ په کم رفتار سره چینج کېږي اوس ګوره په یو سیکنډ کې 2 ځل چینج شو څو ځل چینج شو 2 ځل مطلب 8 نه 10 8 نه 10 8 نه 10 2 ځل چینج شوی 8 نه 10 او 10 نه 8 یو ځل شو بیا د 8 نه 10 10 نه 8 2 ځل چینج شو څو ځل چینج راغی 2 ځل نو ټیک د چې 2 ځل چینج شو نو په دې کې به ای ایم ایف څه کېږي پیدا کېږي دې ته به انډیوس ای ایم ایف وایي اوس ځان پوهېږه که په یو سیکنډ کې دا 10 ځل چینج شي 8 نه 10 10 نه 8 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 10 ځلې ویلی نه شم خو ځان پوهېږه که 10 ځل چینج شو مطلب ریټ اف چینج اف کرنټ په پرایمري کې څومره سیوا و دومره به میګنیټیوډ اف انډیوس ای ایم ایف ان سیکنډري څه سیوای او دا تاسو ته ما ویلي که څوک په دې خبره نه وي پوهه نو وګورئ د فیکټر افیکټینګ میګنیټیوډ اف انډیوس ای ایم ایف موږ وایو چې ریټ څومره سیوای نو دومره به څه کېږي دومره به انډیوس ای ایم ایف سیوای نو اوس ریټ چېرته دی په پرایمري کې دی او د هغې د وجې نه په سیکنډري کې ای ایم ایف پیدا کېږي ځکه ورته میوچوال انډکشن وایي نو زه دا خبره داسې لیکمې
زیده سی لیکم چې EMF induced in secondary is directly proportional to the rate of change of current in primary. صحیح ده؟ په دې کې څه ګرانه خبره شته، کرنټ خو په پرایمري کې چینج کیږي، خو چې هلته ریټ څومره سیوای مطلب څومره زر چینج کیږي، نو په سیکنډري کې به EMF دومره څه کیږي، سیوا پیدا کیږي. اوس په دا پروپورشنلټي ساين لري کو او یو کانسټنټ به ولګو M، او هغه کانسټنټ چې کوم دی کنه دې ته کانسټنټ پروپورشنلټي خو ته وای خو دې ته نوم وای میوچوال انډکټنس. میوچوال انډکټنس ځکه مې طویل او مالکه په سیلف انډکټنس باندې ځان پوهه کا، نو په میوچوال انډکټنس کې ورته بیا څه مساله نه وي. ټیک شو؟ اوس دې خبره د ډیفینیشن ته لیکم، ټینشن مناله خیر دی چې څه شي دی وایي M is equal to ES دې سره دا ټول ټرم دلته پس کې دی د M سره په ملټیپلیکیشن کې چې دی اخو مې واړو نو پس کې شو په ډیویژن کې شو، پس کې شو په ډیویژن کې، او یونټ به زم سره د دې صحیح هنری ٹھیک شو کنه، هنری یونٹ دی، او هنری برابر د سره نو ګور ہوتا M is equal to د EMF یونٹ دی وولټ، د کرنٹ یونٹ دی امپیر، او د ټایم یونٹ دی سیکنډ. نو دا چې پورته وخیږي نو وولټ سیکنډ پر امپیر به څه برابري د هنری، وولټ سیکنډ پر امپیر به څه برابري د هنری، د څه برابري د هنری. اوس ګوره میوچوال انډکټنس وایي چې تاریخ وسیټ د سبا کوم راشه خو اول د تاسو ویم تا ته ما ویلو په سیلف انډکشن کې چې په دې کایل کې چې دا کرنٹ چینج کیږي نو د کایل یو داسې پراپرټي ده چې دا به د کرنٹ ته وایي ته چې زمانه پاس کېږي او کنه پاس کېږي د هغه کار د سره چارې د ریزिस्टنس دی، ریزिस्टنس به رامنې کوي، خو انډکټنس وته وایي زمانه قسم زره ته هیڅ هم نه ویم صرف چینج کېږم، کله چینج کېږي نو زه به مزاحمت کوم. نو ما د سیلف انډکټنس یو خو انډکشن نه انډکټنس د سیلف انډکټنس ډیفینیشن ما د لیکلو چې د یو کایل هغه پراپرټي چې هغه په د خپل ځان کې د کرنٹ دا چینج دا انکریز کېده او ډیکریز کېده صرف اپوز کوي، کرنٹ نه اپوز کوي. کرنٹ چې اپوز کوي هغه ته ریزिस्टنس وایي. نو موږ وایو د یو کایل د څه پراپرټي چې دا په خپل ځان کې د کرنٹ دا چینج اپوز کوي هغه د څه وایي سیلف انډکټنس. اوس دا M چې ما ولیکم میوچوال انډکټنس دا څه ته وایي، نو دا شی زنه صفا کوم ها میوچوال انډکټنس ګورا اوس دا د سیکنډري کایل پراپرټي دا د پرایمري کایل پراپرټي خو سیلف انډکټنس دا هغه خپل ځان د کرنٹ چینج کیږي او په خپل ځان کې هغه د کرنٹ دا انکریز څه کوي اپوز کوي او ډیکریز دا چینج اپوز کوي. نو د دې چې کوم پراپرټي دا غي ته سیلف انډکټنس وایي، خو د دې سیکنډري کایل چې کوم پراپرټي دا هغه ته وایي میوچوال انډکټنس. نو څه شی دی ګور وتا تا ته دا پته ده چې په دې پرایمري کې کرنٹ چینج کیږي، نو د دې پرایمري کې د کرنٹ چینج د وجې نه په دې سیکنډري کې EMF او کرنٹ پیدا کیږي. صحیح ده؟ نو سیکنډري ورته وایي ټیک د په ما کې خو د کرنٹ او EMF پیدا کو، خو اوس به زه کار کوم چې ته په ما کې دا کرنٹ او EMF نشي پیدا کولی، خپل ځان مته سکی مټي وته راونه لړي دا کایل راولېږي دا سیکنډري لکه یو خو د دې کایل خپل پراپرټي چې دا په خپل ځان کې د کرنٹ چینج څه کوي اپوز کوي وایي ما چینج کېږي. ټیک ده چې کله دا راولېږي دا او دی کرنٹ ته وایي ته به د خپل کرنٹ نه چینج کې او د دې کې په پرایمري کایل کې چې کوم کرنٹ چینج کېږي هغې اپوزیشن څوک شروع کړي دا سیکنډري. نو د دې سیکنډري کایل دې پراپرټي ته څه وایي میوچوال انډکټنس. څه ورته وایي میوچوال انډکټنس. نو الفاظ زه داسې لیکم ورته وګوره زما نه چېرته مارکر لوېدلی دی چې چېرته لاړ دا دی په جیب کې مې دی د پراپرټي اف ا کایل the property of a coil لکه اسی لګیا یم که د سینې چې کیمره کې مې چارج ختم شوی زه اسی لګیا یم اسی نه نه الله خیر کړی دی داسې نری شان زکام مې دی ښه the property of a coil which opposes the changing current. اوس ورته ګوره ښه په ګاونډ په کورونو کې ګوتې وایي which opposes the changing current in the neighboring coil. لکه په ګاونډ کې چې بل کم کایل دی هغه ته وایي ته به په دې خپل ځان کې دا کرنٹ نه چینج کوي وایي ستا د وجې نه په ما کې EMF او کرنٹ پیدا کېږي. نو د یو کایل داسې پراپرټي چې په ګاونډ کې په بل کایل کې چینجینګ کرنٹ اپوز کوي نو دې ته څه وایي
دی پراپرټي دا is called mutual inductance. څه ته وایي؟ mutual inductance. لکه صاحب څه ته وایي؟ mutual inductance. اوس یو بل خبره یاد ساته. د mutual inductance یونټ تا ته وایي چې هنري دی او برابر وي د وولټ پر امپیر پر سیکنډ، خو چې سیکنډ بیا موږ پورته وایو نو وولټ سیکنډ پر امپیر. اوس موږ د 1 هنري ډیفینیشن کوو چې 1 هنري به الی 1 هنري به الی د یو کایل چې کله دلته پوټنشل پیدا کیږي 1 او کرنٹ چینج کیږي 1 امپیر پر سیکنډ په پرایمري کې. الفاظ دی پوهه کوم په دې پرایمري کې چې کم کرنٹ چینج کیږي د هغې د وجې نه دلته ای ایم اف پیدا کیږي که نه. نو زه وایم چې دلته کرنٹ چینج کیږي 1 امپیر په 1 سیکنډ کې او د دې د وجې نه په دې سیکنډري کایل کې ای ایم اف پیدا کیږي 1 وولټ. نو د دې کایل دا انډکټنس دا میوچوال انډکټنس به 1 هنري. صحیح ده؟ مونږ وایو د انډکټنس of secondary coil is 1 Henry if the rate of change of current in primary is 1 ampere per second and it induces an EMF of 1 volt in the secondary. چې کله په پرایمري کې د کرنٹ سیکنډري چې کله په پرایمري کې د ریټ اف چینج اف کرنٹ څومره یو امپیر په یو سیکنډ کې چینج کیږي او دا په سیکنډري کایل کې 1 وولټ ای ایم اف انډیوس کوي. نو د دې سیکنډري کایل په دې پرایمري کې چې د کرنٹ د دې سټاپ کولو اپوز چینج کولو چینجینګ کرنٹ چې اپوزیشن دی د هغې چې کوم پراپرټي ده دا به څومره 1 هنري. نو دا ستاسو میوچوال انډکټنس انډکشن او انډکټنس یو ټاپک صرف پاتې دی ټرانسفارمر او هغه هم په دې میوچوال انډکشن په پرنسپل باندې کار کوي. حق به صرف وایو او بس بیا چپټر ختم دی. صحیح ده؟ مزې بیا کوئ خو مزې دي صرف اخرنی چپټر صرف ګران دی. ټیک شو. تھینک یو ویری مچ.